Assalamu alaikum. Welcome back to Kekhan Official. Nanchidan or 24th of 9th, 2023. Tarikh the. Oh, Nanchidan Diwali me program the. Mushtaq Hussain, son of Muhammad Nawaz Khan, with the daughter of Riaz Khatak, granddaughter of Kesar Khan, Tatar Khil. HRA conference getting call ke nan evli me program de o ala de bas kanyo bagi o suk ki da pilam guri o tholo da imai makhina det da osalom yes do hol de shokh stai ju kade de beautiful HRA hol Chilean or posa, the ladies' preparations. The ladies' deporado. स्टेज रेडी कहीं लगे थी दिस इज लेडीज हॉल چی پون کې ونه روخ چې پوس کنه دا غزین نه ویني اندون دشه هول نه دشه دې پر بل هول جو کړی ویری نایس بیوټیفل ډیکوریشنز Same on this side as well. Third floor. Ochidano, Shadu Pazeki Charana Nazik. And the preparation, decoration, Shadu Zeki Posa Shavet. How come they do all this for the ladies and not for the men, yeah? Because we don't fucking like the men, they don't like to eat. It's going on video. Oh no, we love the men. Oh, mashallah. Thank you, thank you. Answer you, mashallah, you're very nice upstairs. I think you mashallah, I look nice. No, no, you don't look nice. You never look nice. Let me have another look. Answer, by the time you get through, there'll be nothing left. No, I already eat the pineapple, mate. Pineapple is good for you. I'm
Bring some more fish here. Bring some more fish. Over the trencher, but the year, but the year, that's a lot of money. Watch, don't touch me. It's coming to my phone. I'm 96 years old.
هايجي بتشيلوس توسط شيل. وشي وبعده توسط سمية شيل أنا شيل توك وشيل بوش. وزي بع جماعة توسط زي بمنيزر زي بمرشوا هنا ما سوا غير خدري وماشي. أقوم توجي توسط وانا وارد فيديو ماي فيني ماي كسر. أنا من أنا مسوي فون مقرة. أشي نام هو وردي لي تخلقه دام نير شاري مات نير شاري. أنا. سلام ماي ما قالوا ما سوا يزيب. لا لا دوغيس مايرخينو وكوستلو شو مانيجر ايتا باكي وزيرو كاش جاز بينج مانيجر نو ماسو مو ماسو يونايتد بانكي مكي كاشيرو بيدكي مانيجر شو نوسي اما جيكا موسم پليو سمبيلو نو شنو بيو امليت خيرو لا لا مرا سلا دان امليت ترو غورجو لو نا نا کوئی چاو دے خبر ہے کوئی چا کمی مالو لو دے چی بڑے سے چرکو تا پوکا بیج کلی جو وٹا سراکا کدی وی وچ جگہ کیما سراکا بیج من خیر من دا دال جوڑ کا خبر ہے کو کرے نو کار دے توسی وی موسم دے کلی نو کا خبر ہو کنا اچ موسم لیو یا گل دے گاوی آغا شاو این دو این دو نی بگرمے کی کی جو سورش تو تو اس وی جامونا نو امونا مونا خاطر نی نی سمتاری نمرا دشنده لگه ایسی سیسی درون بولی شای بی کنه برا کسا بی خلیل بل بچه شای بی درون نسی و پیٹه بویر که اینو بل بچه شای درون نسی آمين. آمين. مبارك تير بدي. طول دوم مبارك شامية دارمنا. وعليكم السلام. ما شاء الله زبردست خورش. دلا ودر ما خبرك كوما. خورشي دي أي جزء دبيرة كلي دسمة. وز خيرات كوما. وز خيرات دز خيرات كوما جزء هندوانو ترك بوقانتر والا ما. ترك. دوتسن. دوتسن. هوكي دوتسن شلوغا. آر سلي تبوزى واي هندوانا بير كوما. هوش ببيرة خبرة بدالا كلا. اچھا کیدا شی موسم نوی نو میں بس چھ شہروڑا ما موسم کباب چشتا کباب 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 الگ مسالہ فش بل بل تک لگے الگ فش صحیح خبر تا ہوئی مسالہ فش بوگی کدی تو ویم جی یو خبر تا اون دے کنا ہاں نے ہاں نے بوگی تو کی فش ما کھڑے بلی اگر سڑی کھڑیا فش اون نو میں وتا کھڑیا پتہ کما نا Assalamu alaikum, how are you? Alhamdulillah. MashaAllah, today is a very nice program. But may the bride be blessed with Allah's blessings and with happiness, health and prosperity. And it's a lovely venue and it's nice to see all the community together. But Khalil is doing his job as usual, serving the community, and may Allah bless him for that as well. Amen. السلام عليكم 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 السلام علي
دو خبره چوب کینه دا تیز انا اوري درمي ما ورني شو كلا او هغه کیږي یو ولا تیز دی لا يا خير لا لا فور ټول ته تاسو په دغه څه نه وو چې دا ول دي زوی و ده دی ریوز دی دور سره ولا دي ډوره خوشاله کی چې څو دې پورا ټول ته ډېر ډېر و دغه څه امين دا وکړي خو خبره شو يا خبر اکی زه به خبر کړم فرشید په دې هغه ویډیو مزه ته چکو السلام علیکم ماشاء الله خطور ولا راس راجی صاحب نویس راجی صاحب خدا نه مزه نه خدا نه راجی صاحب دې مې خورم السلام علیکم شیرون شیرون ګلو دې تاسو په وینما کې دې سره پبلیکالان او سره په نیمه شه راجی صاحب خو شي خو نه زال مخاطب شو من ورده او دې تخت کروي دا ګر نو چرته مالګه خوږه کروي نو دې راجی دې وعليكم السلام سيف كنا استنلوها دخكي اجي سيف تنسي بشكل روح السلام عليكم نائب ديو السلام عليكم نن this evening غريب ولا فاس كله كتير زي دواء سلامنا دلتا وده فانكشن درغلي نواة ستاكزوي هيت على هون تا بوز غرينجي بس هو خال بوسي السلام علیکم سلیم صاحب کیا ہے السلام علیکم ودونه ودونه په برمنګم کې شو خرڅه اوس اوس په کې انجویمنت وکړو ان شاء الله بس تاسو ډیر مهرباني چې تاسو نه زره سوشل میډیا د ستر خبر ده بټ ویل ډن ټو یو ثانک یو اته دا نه خبر ده زغه به کې ورګي بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ د ځوان وده د ایمو د نواز محمد زوی په شی په وخت ډیر په کار ده خو بس یې سواج نه پېټ کله کله هغه وشي ډیر خوشاله ما چې دی له کومه ده او موږ ته دا دی په خیر او کی او ولا دی نو واست نه کومه تر کې ما ته د جمعې خو دی خوشاله سو کی او چې سوق د ګورې مو تر په ټول ته خپل کو دی ټول ته وې مر کی السلام علیکم و علیکم السلام زرا ساکین و ساکین اجي امیر ته به کې سي مګي په سلام دا وګورئ دترته شلې د شېزي پکې نو راځي کنه د نور ولګو مې ته اډیټینګ نو وګورئ او کنه اډیټینګ مې ته نو راځي خو شېزي نو شېزي مې پکې نو راځي دا کې ترته ټول کتونکو ته دا وسلام او چې څوک دا ویډیو ګوره ټول ته مو مخه ټول ته ډېر ډېر دا وسلام دونندې نووز ما دېز بي وده ده او د مدریاز د دې نور وده ده او موږ وته راغلی او بس الله دې په خیر سره او کې وګړو په امر او ته ډېر ډېر مبارک او سلام امين اجی صاحب السلام علیکم اجی صاحب دوی خبر یو کا دا خبر بنه کی هغه دې بس چره دا بس مې یو د خاطر سره نو او دا غره نه کوي راوښ بس دې چره د ګټي اند